هلو السلام علیکم څنګه چې تاسو ته پته د غنمو ورځې دي او د غنمو ورځې چې کله وي که نه نو بس تریشلی وي نو د ملګرو ته لږ تریشلو مطلب چې څنګه کیږي او کټایي څنګه کیږي ملګري دي اخته به یي به کوي او مونږ تاسو سره ویډیو شیر کوو نو تاسو هم مهرباني وکړئ ویډیو شیر کړئ جانان لولا بدر زمان پټول ټبر کې بدستر کې پدوم جانانا دزان سره بخل هم زوري درولم جانانا لولا بدر زمان جانان لولا بدر زمان لولا بدر زمان دلته چې څومره دي نو ټول بس غنمان دي او تریشلی شروع دي تاسو ته پته ده چې تریشلو ماحول دی او په ټول هم په دې دغه کې الله باران نه کوي